کړلو ازار په هغه شپه مننه زه د ډیرو تکلیفونو سره مخ شوم بیا دې وکړلو ازار په هغه شپه او بس په لاره به زخمی زخمی راتلمه بس په لاره به زخمی زخمی راتلمه تا په زړه راکو ګزار په هغه شپه مننه ستا د حسن د قیمت نه پاتې شوی ځکه ستا د محبت نه پاتې شوی زه پښتو وایم پښتون یم که پوهیږي زه پښتو وایم پښتون یې که پوهیږي پښتونخوا کې له غیرت نه پاتې شوی سلامونه احترامات یو ځل بیا فضل الله جان سره د خپل مرستیال ملګري فواد افریدي حاضر یم یو ځل بیا نصیب انصار صاحب سره بنډار را جوړ شوی دی یقینا چې ډېر ښه لیک کوي او نور چې موږ دپاره لیکلي دي ډېر زیاته مننه یې هم کوم نصیب انصار صاحب په غزل محفل کې درته په دویم ځل هرکلی په خیرالۍ په ستړي مشي وایو وعلیکم السلام ډیره مننه ستاسو د پیج مینوالو ته هم سلامونه احترامات په دویم ځل په خپل پروګرام کې موقع راکولو یو جهان مننه کوم ډیره زیاته مینه ډیره زیاته مننه انصار صاحب غزل محفل کې را سره میلمه یې مینوالو دپاره موږ دپاره څه نوي راوړي که نه غزل نه مخکې ته یو دوه شعرونه وایم وایي چې ما چې ولیدې صنم څومره تازه شوم ما چې ولیدې صنم څومره تازه شوم رانه لرې شولو غم څومره تازه شوم مننه ما چې ولیدې صنم څومره تازه شوم رانه لرې شولو غم څومره تازه شوم او د ګلاب غوندې ښایسته شومه خبر یې د ګلاب غوندې ښایسته شومه خبر یې زه چې راغلم تر حرم څومره تازه شوم مننه او غزل درته وایمه هیله لرم چې خوښ مو شي وایي چې سترګې سرې لکه انګار په هغه شپه سترګې سرې لکه انګار په هغه شپه ډېر مې وکړو انتظار په هغه شپه مننه او چې خبر شومه د بل شولې ګلابه چې خبر شومه د بل شولې ګلابه خودکشۍ ته وم تیار په هغه شپه مننه چې خبر شومه د بل شولې ګلابه خودکشۍ ته وم تیار په هغه شپه او لیونی نه ومه ستا دیدن ته ناست وم لیونی نه ومه ستا دیدن ته ناست وم تا بدله کړله لار په هغه شپه مننه لیونی نه ومه ستا دیدن ته ناست وم تا بدله کړله لار په هغه شپه او بل شعر دی پکې چې مې ولیدې یو څه راباندې وشول چې مې ولیدې یو څه راباندې وشول ګرځېدمه به خمار په هغه شپه مننه چې مې ولیدې یو څه راباندې وشول ګرځېدمه به خمار په هغه شپه او زه په دې تمه راغلی وم جانانه زه په دې تمه راغلی وم جانانه ما کوو درته اظهار په هغه شپه مننه زه په دې تمه راغلی وم جانانه ما کوو درته اظهار په هغه شپه او زه د ډیرو تکلیفونو سره مخ شوم بیا دې وکړلو ازار په هغه شپه مننه زه د ډیرو تکلیفونو سره مخ شوم بیا دې وکړلو ازار په هغه شپه او بس په لاره به زخمی زخمی راتلمه بس په لاره به زخمی زخمی راتلمه تا په زړه راکو ګزار په هغه شپه مننه بس په لاره به زخمی زخمی راتلمه تا په زړه راکو ګزار په هغه شپه او چې رقیب سره مې ولیدې خبر یې چې رقیب سره مې ولیدې خبر یې سم پاگل شوم انصار په هغه شپه بل غزل نه یو څو شعرونه مخکې ته وایمه وایي چې زړه د چا یادونو نه راتېر شه زړه د چا یادونو نه راتېر شه نور د امیدونو نه راتېر شه مننه زړه د چا یادونو نه راتېر شه نور د امیدونو نه راتېر شه او چرته کې د امن زیری راوړه بس د دې جنګونو نه راتېر شه مننه چرته کې د امن زیری راوړه بس د دې جنګونو نه راتېر شه او روغ صحت که غواړې دغه پرېږده مه یې که جامونو نه راتېر شه مننه روغ صحت که غواړې دغه پرېږده مه یې که جامونو نه راتېر شه او ذکر د الله چې پکې نه وي داسې کتابونو نه راتېر شه مننه ذکر د الله چې پکې نه وي داسې کتابونو نه راتېر شه او غزل درته وایمه لنډ بحر دی هیله لرم چې خوښ مو شي وایي چې ستا حسن ګلاب جناب ستا حسن ګلاب جناب کړمه یې خراب جناب
مننه ستا حسن ګلاب جناب کړمه یې خراب جناب ما باندې یقین وکړه نسکمه شراب جناب مننه ما باندې یقین وکړه نسکمه شراب جناب مرګ ته تیاری کوئ کیږي به حساب جناب مننه مرګ ته تیاری کوئ کیږي به حساب جناب اوس دا پښتنې پیغلې نه کوي حجاب جناب اوس د پښتنې پیغلې نه کوي حجاب جناب او مونږ بېلارې شوي یو ګورې د عذاب جناب مونږ بېلارې شوي یو ګورې د عذاب جناب او زه زما خواږه یاران شعر دی پکې زه زما خواږه یاران خوند کوي رباب جناب مننه زه زما خواږه یاران خوند کوي رباب جناب خدای کو په کار نه راځي دا ملک نواب جناب خدای کو په کار نه راځي دا ملک نواب جناب او دین ته توجه ورکوي دی کې دی ثواب جناب دین ته توجه ورکوي دی کې دی ثواب جناب او زه انصار په تمه یم ستا د یو جواب جناب زه انصار په تمه یم ستا د یو جواب جناب ډیره زیاته مننه نصیب انصار صاحب تاسو موږ له ټایم راکړو موږ سره کلامونه شریک کړل نوي نو یو جهان مننه نصیب انصار صاحب ستاسو یو جهان مننه د وخت راکولو کلامونه سره شریک کړل ډېر زیاته مننه ډېر زیات خوند یې وکړو ډېر ښه شعرونه ډېر ښې غزلې موږ سره شریکې کړې نصیب انصار صاحب خپرونه خپله هم واورئ ملګرو سره یې هم شریکه کړئ او زموږ د فیسبوک پاڼه غزل او محفل در سره ضرور فالو کړئ او د یوټیوب چینل هم در سره ضرور فالو کړئ تر هغه د محفل کوربه حفیظ الله جان نور کی اجازت د لوی الله په امان